السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه وئ، جوړ وئ، شپې ورځې مو هم ښې وي. زموږ یوټیوب چینل ته ښه راغلاست درته وایم. ملګرو، تاسو ته نن ورځ موږ بیا یوه ډېره زبردسته او بهترینه ویډیو چمتو کړې ده. خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. نننۍ ویډیو کې ملګرو موږ تاسو ته درښایو چې څنګه په پیپال اکاونټ د پاینر اکاونټ سره ټچ کولی او لینک کولی شو. نننۍ ویډیو ډېره مهمه ویډیو ده. هر هغه څوک چې په انټرنیټ کې کار کوي، آنلاین پیسې ګټي، آنلاین ارنینګ کوي، د مختلفو سایټونو له لارې او اپلیکیشنونو له لارې بیا خپله پیسې په پیپال اکاونټ ته لیږي. لکه څرنګه چې ډېرو ملګرو ته دا معلومات کېږي چې پیپال اکاونټ په افغانستان کې فعالیت نه شي کړی او په افغانستان کې تر اوسه پورې موږ پیسې نه شو ترې ترلاسه کولی. نو هر هغه څوک چې پاینر اکاونټ لري، نو دوی بیا په اسانۍ سره کولی شي چې خپل پیپال اکاونټ له پاینر سره کنیکټ کړي او په افغانستان کې بیا په بینکونو کې د ATM ماشین په واسطه خپله پیسې نغد ترلاسه کړي. نو په دې کې یو شرط دی ملګرو، پاینر ماسټر کارډ چې دی دا خاص د هغه پیپال سره لینک کېږي کوم چې تاسو د امریکا یونایټډ سټیټ په پته جوړ کړی وي. یعنې بل پیپال دوی نه مني د بل هېواد، که هغه تاسو د دوبۍ په پته جوړ وي، سعودیه په پته، یا بنګلادیش، انډیا، کاناډا او یا استرالیا په پته، هر ملک په پته تاسو جوړ کړی وي، دوی یې نه مني. دوی خاص د یونایټډ سټیټ پیپال لینک کوي او بل پیپال تاسو نشئ لینک کولی د همدغه سره. نو ملګرو، ویډیو تر پایه وګورئ. موږ تاسو ته ټول طریقه ښایو په ویډیو کې. موږ خپل پیپال اکاونټ له پاینر سره لینک کوو، په دغه کې تاسو ته عملي کار پرې کوو. نو ویډیو تر پایه وګورئ حتما. او نو ستاسو نه هیله کېږي که زموږ چینل مو سبسکرایب کړی نه وي، زموږ چینل بیا هم حتما در سره سبسکرایب کړئ ملګرو. نو زموږ په چینل کې ډېرې خوندورې ویډیوګانې شته، تاسو دلته وینئ. دا زموږ یوټیوب چینل دی ملګرو، چې ستاسو ته مخامخ ښکاري. دا ویډیوګانې تاسو دا ویډیوګانې هم ګورئ. لاندې تاسو مختلفې ویډیوګانې دلته کتلی شئ. تاسو وینئ نمبر سیسټم په باره کې، فیسبوک په باره کې او پریمایس په باره کې، کرکټ په باره کې. نو ډېرې مهمې بهترینې مختلفې ویډیوګانې، هر قسم ویډیوګانې زموږ په یوټیوب چینل باندې خپرېږي، اپلوډ کېږي. دغسې بوز بریک اپلیکیشن په باره کې هم تاسو کتلی شئ، د انګلیسي په باره کې هم کتلی شئ او د المنځه په باره کې هم تاسو کتلی شئ او دغسې پاینر کارډ په باره کې هم ویډیوګانې شته. نو تاسو به ملګرو لاړ شئ په کمپیوټر کې به د پیپال اکاونټ هم خلاص کړئ او پاینر به هم خلاص کړئ. که په موبایل کې وي که په پیپال کې وي، په همدې طریقه که په موبایل کې خلاصوئ هم تاسو به د کمپیوټر سکرین ته تاسو واړوئ موبایل. نو لاړ زره زه ملګرو پاینر اکاونټ تاسو ته وایم، پاینر به هم تاسو په همدې طریقه خلاص کړئ، پیپال به هم تاسو په همدې طریقه. زه په دا سمري نه کلیک کوم، تاسو ته هوم پیج ښکاره راشي، په همدې طریقه به تاسو خلاص کړئ. نو زه بیا راځم پاینر ته. لاړ به شئ پاینر ته، د ریسیو آپشن نه به کلیک وکړئ، په دا ټایټل بار کې بیا د ګلوبل پیمنټ نه کلیک وکړئ، په دویم آپشن نه. دا موس تاسو وینئ. هر کله مو چې په دا نه کلیک وکړو ملګرو، تاسو به دلته لږ انتظار وکړئ، تاسو ته به یوه صفحه راوړوي. تاسو به د لاندې ښکته راشئ، دلته به د یوز اټ ریسیوینګ اکاونټ نه کلیک وکړئ. هر کله مو چې په دا نه کلیک وکړو ملګرو، تاسو ته به دلته دوه نمبر دي، یو به روټینګ نمبر وي، بل به اکاونټ نمبر وي. دا به تاسو سره کپي کوئ، بیا هلته پیپال کې ورکوئ. هلته خپل ځای لري د روټینګ نمبر د اکاونټ نمبر پیپال کې. نو زه پیپال ته ځم، تاسو ته زه ښیم. تاسو بیا به د لینک یور بینک نه کلیک وکړئ. هر کله مو چې په دا نه کلیک وکړو ملګرو، لږ انتظار به وکړئ. نو دلته به تاسو ملګرو بینک نه انتخابوئ، تاسو به لاندې راشئ. دلته بیا به د ډونټ یور بینک نه کلیک وکړئ. دلته تاسو وینئ ملګرو، تاسو ته روټینګ نمبر خانه یې هم درکړه او د اکاونټ نمبر خانه یې هم درکړه. نو دلته به تاسو په لومړی کې روټینګ نمبر دلته داخل کړئ، راکپي وکړئ، پیسټ وکړئ. په دویم کې اکاونټ نمبر. موږ لومړی دلته روټینګ نمبر راکپي کوو، پیسټ کوو یې. نو دا زه دلته پیسټ کوم، ما کپي کړی دی. بیا به دوباره راشئ ملګرو، دلته به تاسو اکاونټ نمبر هم راکپي کوئ. په همدغه طریقه سره به کلیک په وکړئ. چې راکپي وکړو بیا به هم دغه دلته ورکړئ. زه روټینګ نمبر هم دلته ورکوم، اکاونټ نمبر هم ورکوم، روټینګ نمبر هم اول پوسټ کوم. نو بیا به ملګرو تاسو لاندې راشئ. هر کله چې دا پوسټ کړل، دلته به تاسو بیا ملګرو په د اګري اینډ لینک نه کلیک وکړئ. هر کله چې په دا نه کلیک وکړو ملګرو، نو تاسو ته به همدا شان صفحه راوړي. نو په دا کې ستاسو کار نور هم پاتې دی. دلته به تاسو بیا په د اوکې نه کلیک کړئ، تاسو ته به یوه بله صفحه راخلاصېږي. نو موږ دلته به د اوکې نه کلیک کړو. نو دلته ملګرو تاسو ته یوه صفحه راخلاصه شوه. تاسو وینئ دلته چې تاسو ته یې لیکلي چې دا یوې نه تر دوې ورځې پورې وخت نیسي او ستاسې بیا پاینر اکاونټ ته 2 میسیجونه راسینډ کېږي د پیپال څخه، او هغه میسیجونو کې به تاسو ته نمبر یا نمبر به تاسو بیا دلته داخلوئ. نو دا 4 ورځې هم نه ځي، خو 2 ورځې هم نه ځي، یا 1 ورځ تاسو ته رالیږل کېږي.
نو بیا ستاسو نه هیله کېږي ملګرو چې زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ. تاسو وینئ زموږ چینل په کمپیوټر کې هم په همدې طریقه لیدلی شئ، په موبایل کې هم په همدې طریقه لیدلی شئ. زموږ تاسو دلته رسم کړی یو مختلفې ویډیوګانې هم تاسو پکې پیدا کولی شئ د هر څه په باره کې. نو زه راځم ملګرو تاسو ته په پاینر اکاونټ کې هغه ځای ښیم چې کوم ته د میسیجونه راسینډ کېږي. نو ستاسو ته ویدي چې ملګرو 2 میسیجونه راسینډ شوي وي پاینر اکاونټ ته، چې کله هوم پیج ته داخل شئ پاینر ته، په همدغه ځای کې به تاسو میسیجونه لیدلی شئ. نو اوس موږ بیا راځو ملګرو 2 ورځې تېره شوي، 2 ورځو وروسته ستاسو په چوپړ کې بیا حاضر شوي یو. نو موږ تاسو ته اوس هغه میسیجونه ښیو موږ ته چې کوم د پیپال اکاونټ پیپال هغه طرف راسینډ شوي دي پاینر اکاونټ ته، موږ تاسو ته ښیو. تاسو وینئ ملګرو په دا ځای کې موږ ته 2 میسیجونه ښکاري، دغه ډیپوزیټ ورته وایي، څوک میسیجونه دلته رالېږل شوي دي موږ د پیپال لخوا، او دا موږ راکاپي کوو هلته بیا په پیپال کې ویر کوو. نو موږ راځو پیپال اکاونټ ته. پیپال ته به تاسو راشئ ملګرو، بیا به دلته په لاندې ښکته به راشئ، دلته به تاسو د کنفرم باندې کلیک وکړئ. تاسو به هماغه صفحې ته بوځي کومه صفحه کې چې ستاسو کار سټپ شوی و، تاسو ته یو ورځ وخت درکړی و. دلته تاسو وینئ ملګرو تاسو ته هماغه ځای راوړو کوم چې 1 او 2 ورځې دلته لیکلي وي. موږ ته دغه میسیجونه راسینډ شوي دي لږ وخت مخکې. موږ بیا تاسو به د بینک کنفرم نه کلیک وکړئ، تاسو ته به هماغه ځای راوړی ملګرو. دلته تاسو وینئ د 2 ډیپوزیټو میسیجونه یې درکړل. تاسو به د لومړی کې لومړی راکاپي کوئ، دلته به یې پوسټ کوئ، په دویم کې به دویم راکاپي کوئ، دلته به یې پوسټ کوئ. تاسو به دلته غلط نه ورکوئ، بیا ستاسو اکاونټ د بلاک کېدو خطر هم شته. موږ راځو لومړی راکاپي کوو، د لومړی کې پوسټ کوو، رابه شئ پاینر ته. دا لومړی یو به راکاپي کوئ، که تاسو یې لیکئ هم او که کاپي کوئ هم ستاسو خپله خوښه. موږ دا راکاپي کوو، دلته یې کاپي کوو، بیا یې دلته په پیپال کې پوسټ کوو په دغه خپل ځای کې. دا موږ دلته پوسټ کوو، ګورم چې دا کاپي شوی نه دی، کولی زه بیا یې ور پاینر ته ځم، دا راکاپي کوم، د کیبورډ ځای کنټرول سی وایم، دا مې کاپي کړ او دلته یې بیا پیسټ کوم، یا یې لیکم دغسې او په کنټرول سی زه وایم دا پیسټ کوم. بیا د دویم به هم راکاپي کوي، د دویم هم راکاپي کوم. نو تاسو به هر یو لومړی په لومړۍ خانه کې او دویم په دویمه خانه کې تاسو چوئ، بدل به تاسو هیڅ کله نه چوئ، چې دا لږ غلطي هم تاسو وکړئ ستاسو اکاونټ بیا نوی سره لینک کېږي. نو موږ دلته دویم هم ولیکو، بیا به تاسو د کنفرم نه کلیک وکړئ چې هر کله دا ولیکئ. زه به د کنفرم نه کلیک کړم. نو اوس زموږ اکاونټ لینک شو ملګرو. اوس بیا موږ په د ډن نه کلیک کوو. نو په همدې طریقه ملګرو تاسو ولې چې زموږ پیپال اکاونټ له پاینر سره لینک کوو، موږ اوس کولی شو چې خپل د پیپال روپۍ په پاینر ماسټر کارډ باندې په بینک کې ترلاسه کړو د ATM ماشین په واسطه. نو تاسو کولی شئ په همدغه طریقه ملګرو خپل پیپال اکاونټ چې لرئ د پاینر سره یې لینک کړئ، کومه طریقه چې موږ په استعمال کړو په همدغه طریقه، او بیا د ATM ماشین په واسطه خپله پیسې ترلاسه کړئ. نو خدای دې وکړي ملګرو چې ویډیو مو خوښه شوي، که خوښه شوي مې حتما لایک هم ورکړئ او زموږ ویډیو هم شیر هم کړئ، چې ځکه چې دا ویډیو ډېره مهمه ده چې نورو ملګرو ته هم دا ویډیو ورسیږي. نو له اوس لپاره د خدای په امان ښه وخت ټولو ملګرو ته وړم.